سلامونه ستړي مشه وخت مو په خیر دا شر ګلوبل دی اوس هم ستاسو په اړه نیم ساعته خبري ټولګه ته زه نیاز محمد شینواره په ننګرهار ولایت کې د هوا په تودېدو سره د شری ډنګي تبې ملاریا او کولرا ناروغۍ زیاتې شوې دي په دغه ولایت کې د انتاني ناروغیو مسؤلین وایي په تیرو دریو میاشتو کې په بیلابیلو انتاني ناروغیو د اختت سره پاسه 40,000 ناروغان درملنه کړې ده روغتیا پالان د انتاني ناروغیو څخه د مخنیوي په موخه وقایي تدابیر او حفظ الصحې ته پام کول خورا اړین بولي د وډي پراتګ او د هوا په تودېدو سره ننګرهار کې د انتاني ناروغیو په شمیر کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی د دغه ولایت د انتاني ناروغیو د درملنې روغتون ډاکټران وایي اوس مهال په شری ډینګي تبې ملاریا او کولورا د اخته ناروغانو شمیر زیات شوی دی دا درې څلور پنځه میاشتې کېږي چې موږ میزل ډېر شدید آؤټ بریک لرل اتیاو پورې تنه د شری ناروغان لرل چون واقعیت ډېر زیات و آؤټ بریک و نو موږ هم زموږ پرسونل ښه کار وکړو دې ته یې رسیدګي وکړه ټول ناروغانو ته رسیدګي وشو مړین هم پکې یوه اندازه زیاته وه ځکه چې موږ ته ټول اختلاطي کیسونه راتلل هوا ګرمه شوې ده د ډینګو واقعیت ډېر شوي دي سالاتو واقعیت ډېر شوي دي چې په هغې کې کولرا ده او د ملاریا واقعیت ډېر شوي د 50 بستریز روغتون د مسؤلینو په خبره ځینې وخت پکې له 50 ډېر ناروغان بستر وي روغتیا پالان د انتاني ناروغیو څخه د مخنیوي په موخه وقایوي تدابیر او افضل صحې ته پام کول خورا اړین بولي د عشري مرستیال لرم ډاکټران خورا باد بچلی او ډاکټران د مخ خدمت کوي او اوس د نن دویم ورځ چې اوس قیامه ډېر سات په سات د مونږ ډاکټران د مونږ پوښتنه کوي زه ډېر سخت مریض وم دې هسپتال ته راغلم د ما ډېره ښایسته تداوی وکړه زه د دې هسپتال د کارمندانو نه ډېر خوشحاله یم د ننګرهار د انتاني ناروغیو د روغتون مسؤلین وایي په تیرو دریو میاشتو کې یې د څه د پاسه 40,000 انتاني ناروغانو درملنه کړې ده د دوی په خبره په یاده موده کې یې د کرونا 1,09 د ډینګي تبې 1,03 د شری 1,94 د ملاریا 2,04 د اسالاتو 612 ناروغانو په بستر او د سلګونو ناروغانو له بستره بهر درملنه کړې ده 3,213 مریضان سراپا یو پیډی کې ماینه کړی دی او 2,044 کسان موږ دلته تداوی کړی 2,609 لابراتواري ټیسټونه شوي دي 608 د الټراساوند ټیسټ اجرا شوی دی او 210 کسانو ته دغه اجرا شوی دی دا ایکسرې یو وار چې دی چې د همیش مریضان په دغه باندې تقریبا 65 ډول سره 104% مسولین په یاده موده کې له دغه ناروغیو څخه د مړینې شمېره 1.0 یادوي او زیاتوي چې په دغه روغتون کې ناروغانو ته درمل او خواړه په وړیا ډول ورکول کیږي او د څلور اویا روغتیایي پرسونل پر مټ ورته خدمتونه وړاندې کوي د کونړ نړۍ ولسوالۍ چارواکي سیلانیانو ته د راتګ بلنه ورکوي نړۍ د کونړ یو له هغو ولسوالیو ده چې ډیورنډ فرضي کرښې ته نږدې پرته ده د ولسوالۍ ښکلا د چترال او نورستان ولایت څخه راغلو سیندونو لا زیاته کړې دنګ غرونه یې په کودتي ډول شنه او خلکو پام یې ځان ته اړولی دی د یادې ولسوالۍ چارواکي وایي که سیلانیان دوی ولسوالۍ ته ورشي نو ښه میلمه پالنه به یې وکړي د مرکز اسداباد څخه نږدې 55 کیلومتره وړاندې ډیورنډ فرضي کرښې ته نږدې پرته ناړۍ ولسوالۍ په قدرتي ښکلا سنبال هغه شنه او ښیرازه سیمه چې په لیدو یې نظر بل لور ته د وښتو توان نه لري د چترال او نورستان ولایتونو څخه راغلي دوه سیندونه دلته سره یو ځای شوي او په ارامه خپل نامعلوم لورې ته مزل کوي دلته چارواکي وایي که سیلانیان راشي نو ښه میلمه پالنه به یې وکړي او د دې ولسوالۍ سپینګیرو قومي مشرانو ته ځوانانو ته مې هم دا پیغام دی چې څوک هغه څوک چې دې علاقې ته راځي چې سیال په بانه باندې تفریح په بانه باندې د هغه خلکو ښه صحیح خدمت وکړي هغو ته زړونه جوړ ناړۍ ولسوالۍ د امنیتي پلوه خوندي ده دلته امنیتي چارواکي وایي د سیلانیانو سره د هر ډول همکارۍ لپاره چمتو دي هر ځینې چې سیلانان راځي دلته انشاءالله امنیت تامین دی په لرو پرتو سیمو د ناړۍ ولسوالۍ کې موږ ګزمې لرو کوم ځای کې چې سیلانانو ته ګاډي خراب شي د هغو د ګاډو د خرابېدو هغه ورکشاپ ته رسونه هغه هر څه انشاءالله موږ په غاړه باندې اخیستی دي یو خواستم د سیلانانو نه دی چې دغه ناړۍ ولسوالۍ ته راځي باید چې د علاقې هغه دود او کلتور سره په نظر کې ونیسي په ورته مهال کې د کونړ د اطلاعاتو فرهنګ ریاست مسؤلین وایي هر سیمه د سیلانیانو د راتګ انتظار کوي او ټول ولسونه یې د همکارۍ لپاره تیار دي الحمدلله د کونړ ټول ولسونه دې ته اماده دي
چې د کونړ هرې درې ته سیلانیان لاړ شي او خاص کور نالۍ ولسوالۍ چې هغې غوښتنه کړي نو زمونږ د ټولو نه سیلانیانو نه دا هیله کوو چې کونړ ته راشي. د کونړ د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د معلوماتو په اساس په سږني لوی اختر کې د هیواد د بیلابیلو ولایتونو نږدې 30,000 سیلانیان کونړ ته د چکر لپاره راغلي وو. پرویز مومند، شرق رادیو تلویزیون، کونړ. په ننګرهار ولایت کې دوه ځوانانو چې د 40,000 افغانیو په لګښت د سپلایو کاروبار یې پیل کړی اوس مال ورسره لسګونه ځوانان په کار بوخت دي. دوی وایي کاروبار یې ښه دی او سپلوی هم تر ډیره د بهر د راوالې شوو خغو څخه بازار خپل کړی دی. دوی سره په کار بوخت ځوانان بیا خوښ دي چې کار زمینه ورته برابره شوې ده. نور حال زموږ د همکار سبون سایل په راپور کې. جلال آباد ښار کې د سپلایو دغه کارخونه کې لسګونه کسان په کار بوخت دي. د دې کارخونې مسؤلین وایي د بیروزګارۍ له امله ورسره دا نظریه پیدا شوه چې د سپلایو د تولید کارخونه جوړه کړي. دوی وایي د 40,000 افغانیو کار پیل کړ چې سرمایه تر پخوا ډیره شوې چې اوس مهال ورسره کابو 30,000 په کار بوخت دي. دوی وایي تر ډیره د بهرنۍ وارد شوو سپلایو بازار خپل کړی دی باندې او ورسره د قیمت په لحاظ باندې دوړ کې الحمدلله زما کار ډیر خو چلی دا اوس هم دغه تقریبا تر شلو پورې 15 پورې شاګردان سره کار کوي استادان او دې سره سره یو بل نوې اقدام سیمه کو کاغذ زنانو په بخش کې الحمدلله زنانو کارم سره شروع کړی چې ډیر فعالیت لرو او مارکیټ کې ونډ لرو. دوی د نارینه او د سپلایو ترڅنګ په خپل کارخونه کې د نجونو او کوچنیانو لپاره هم سپلای جوړوي او خام مواد ډیری په کور دننه ترلاسه کوي. دوی سره په کار بوخت ځوانان خوښ دي چې په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوې ده. دلته کارګر هم د کار د ښه والي خبره کوي او زیاتوي چې تولید کړي سپلای ښه بازار لري. الله جل جلاله څخه راضي یم چې دغه تذکر کوم دغه شرکت سره په دغه شرکت کې مونږ خپل هغه نفقه ګټو، روزمره خپل هغه عاید لاسته راوړو. دلته ما دا درېمه میاشته چې دو سره کار کوم، شکر الحمدلله ښه خوشحاله یم. الله تعالی 5,600 روپۍ ورځ راکوي. بار ملکونو کې سنیشته دی او د خپل هېواد کې کار کوي. دا زمونږ هم پاکستان کې ډېر وخت تېر اوس خپل وطن له راغلی یم، شکر الحمدلله ښه خوشحال. دوی بهر ته په مرګونو لارو د تلونکو ځوانانو هم غواړي چې له هېواده د بهر نه وځي او د دوی په څیر د په کور دننه په دغه ډول کارخونو کې کار وکړي. د دغې کارخونې مسؤلین وایي مشتریان یې له تولیداتو خوښ دي او سږکال یې هم سلګونه درجنه څپلۍ بازار ته عرضه کړي دي. په سلګونو درجنه تولید شوې څپلۍ موږ بازار ته وړاندې کړي دي او د خپل ارزونو او د څېړنو له مخې زموږ مشتریان هم خوشبختانه زموږ له تولیداتو څخه خوشحال دي. 50 روپۍ کمې ګټو خو خط جنس کارو ترڅو عام د خلکو هغه غریبي او مشکلات په نظر کې نیسو چې په هغوی کوم خرید کوي د کومه هیله لري چې څومره وخت لپاره دا تولید وکاري چې هم هغه پوره کړی شو او هم موږ خپل نوم وساتلی شو. دوی وایي هڅه کوي چې ورځ تر بلې کیفیت ته پام زیات کړي ترڅو د ځایي پیرودونکو باور ترلاسه کړي. د دغې کارخونې مسؤلین همداراز د سیمې په کچه د تولید شوو سپلایو په پرتله د دوی سپلایو نرخونه او کیفیت ښه بولي. اوس هم څو لنډ خبرونه چې مسعود عربزی به درته وړاندې کړي. د نورستان ولایت په دواب ولسوالۍ کې د کورګل درې پل 4.15 میلیون افغانۍ په لګښت جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. دغه پل 14 متره اوږدوالی او 2.15 متره سوروالی لري. د سیمې خلکو په شخصي لګښت د 4,000 افغانۍ په لګښت جوړ او ګټه اخیستنې ته سپارل شوی دی. ورته مهال د درې اوسیدونکي وایي چې په دغه دره کې 300 کورنۍ ژوند کوي او له دولت څخه غوښتنه کوي چې دوی ته دې ورته نورې پروژې هم پلې کړي. د لغمان خاروالۍ په دغه ښار کې د دریو فرعي سړکونو د رغولو چارو د پیل خبر ورکړی دی. د میتلام خاروال موري رحمت الله شهامت دغه سړکونو د پرانیز غونډې مراسمو کې رسنیو ته ویل چې په دغه ښار کې د قومونو قبایلو چار ریاست مخې ته د خاروالۍ ادارې دننه او د کډوالو ریاست ته څیرمه د سباند 6 میلیون افغانیو په لګښت د دریو فرعي سړکونو د رغولو چارې پیل شوي دي. نوموړي زیاته کړې چې دغه سړکونو په جوړېدو سره به د سیمې او شمېر اوسیدونکو ته د 2 میاشتو لپاره د کار زمینه هم برابره شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې سږکال د میتلام خاروالۍ لوري په دغه ښار کې د بېلابېلو ټولګټو پروژو د پلي کېدو ژمنې هم شوې دي. د غزنی ولایت پوهنې ریاست ویلي د مرستندوی بنسټ په مرسته د یاد ولایت په ګیرو اندړ ولسوالیو کې د 15 به ښوونځیو لپاره نوې ودانۍ جوړیږي. د دې ولایت پوهنې رئیس مولوی میر نصیر احمد حسیني د یاد ښوونځیو د بنسټ ایښودلو مراسمو کې چې په ګیرو ولسوالۍ کې جوړه شوې وه ویلي دغه ښوونځیو له جملې څخه په ګیرو ولسوالۍ کې 3 به اندړ ولسوالۍ کې 2 به جوړ شي.
او پر غول سره به شوخ سلور زره زکونکو د زکړ خوندی چاپیرال برابر شي. د غرد سیم خلکو په خپل رسوالۍ کې د خونځي ول جوړدو څخه خوخي سرګند کړي او د پوهنې وزارت د مشرتابه له حسد ملاتړ ترڅنګ د خونی ځانسانتیاو د پراختیا هر کله کړي دی. جاپان لوان بازارانو سره د کونار پر ځای د بدلی معیشت په برخه کې د مرګور ملتونو د جرمونو او نشې توک زد ادارې سره لس میلیون ډالر مرسته کوي. په کابل کې جاپان سفارت ویلي د مرستې هدف په هلمند، قندهار او بدخشان ولایتونو کې د تر ټولو زیانمنو ټولنو لپاره د نشې توکو د کارولو د مخنیوي، درملنې، رغونې او په ټولنه کې د مدغم کېدو خدماتو وړاندې کول دي. د جاپان سفارت همدارنګه ویلي چې له افغانانو سره به خپل ملاتړ ته همداسې دوام ورکړي. دا هم د نړۍ څو لړ خبرونه. د هنګری د حکومت یو سرچینه وایي چې د هیواد صدر اعظم ویکتور اوربان د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره د کتنې لپاره مسکو ته لاړ شي. د سرچینې د موضوع د حساسیت له کبله د خپل هویت د پټ ساتلو پر شرط ویلي چې اوربان په کیف کې د اوکراین له ولسمشر ولادیمیر زلنسکي سره له کتنې وروسته مسکو ته لاړ شي. د 2022 کال په فبروري کې چې روسیې پر اوکراین برید کړی، اوربان د اروپایي اتحادیه وزنې مشر دی چې کیف سره پوځي مرستو ته شاک کړی ده. هنګری اوس د اروپایي کمیسیون دورې مشري هم پر غاړه لري. برطانیه کې عمومي ټاکنې روانې دي او د لارې په دغه هیواد عمومي مجلس ته 650 غړي وټاکل شي. هر هغه ګوند چې ډېرې څوکۍ لاسته راوړي د برطانیې نوموړی وزیر به وټاکل شي. محافظه کار ګوند چې ډېر کار د برطانیې واکمن پاتې شوی، اټکل کېږي دا د پام وړ کمی څوکۍ وګټي. او پر ځای کارګر ګوند چې 400 څوکۍ د ګټلو اټکل شوی د برطانیې واکمن شي. د یادولو وړ ده چې کارګر ګوند مشر به د ریشي سونک پر ځای نوموړی وزیر وټاکل شي. دا به تر 14 کلونو ځنډ وروسته نوموړی ځل وي چې یو بل ګوند په برطانیه کې واکمني ترلاسه کوي. له تاسو خپل همکارانو په مننه دا باندې ساته خبري ټولګه تر بیا مو په لوی بخښنه کې راسپارو. خوشاله ځنولې خېچارې. خدای پمن.